د پیسو والا لمبولو ډانډ د یو وخت کیسه ده. په یو کلي کې د خان نوم باندې یو کس و. خان په کلي کې د زیرو نام باندې هم مشهور و. دې نمې اصل وجه دا وه چې خان به څه روزګار هم کولو، صرف نقصان به ورکې و. چرته خان ګټه نه ده کړې، دې د وجبه خلکو زیرو نه یلو. ای خان زیرو، تا چې مانه کومې پیسې د دوکان دپاره اخیستې وي هغه ماته راکړه، ځکه چې تا اوسه پورې ګټه نه ده کړې، نو ماته بیا پیسې کومه نه کوي چې نور توان وکړي. نصیره، ماته پته ده چې ما نقصان کړی دی، خو دا دوکان دوه ورځې هم نه کېږي چې ما کلاو کړی دی، نو دومره زر تاته پیسې زه کومه نه کوم چې اوس یې تاته درکوم. خانه، ماته به دغه خبرې نه کوي، لاړ شه پلار نه پیسې راواخله یا خپل دوست نه پیسې راواخله، که نه زه در باندې تڼۍ کې رپورټ کوم چې دا ماته پیسې نه راکوي. نصیره، د رپورټ ضرورت نشته دی، ما دوکان کې سامان لږ کم دی، د هغه دپاره ما پیسې جمع کړې وي، هغه به درکوم، خدای نه راغله نه. دوی دغه خبرې کولې، په دې وخت باندې یو بل کس راشي. ای خان زیرو، تا چې کوم سامان په قرض دغه دوکان ته راوړه دی، د هغه پیسې راکړه، ماته د پیسو ضرورت دی. اوس یې خوند وکړو ګجره، تا خو ماته ویلي وو چې یوه میاشت بعد بیا پیسې راکړه، نو اوس ولې راغللې؟ اوس خو ما سره پیسې نشته دي. خانه، ټول خلک تا نه وایي چې خان اوسه پورې چرته ګټه نه ده کړې، ټول عمر یې تاوان کړی دی. نه، چې ته تاوان کوې نو زما سامان پیسې به بیا کومه نه کوې. ګجره، سامان خرڅ شي، کومې پیسې چې جمع شي بیا به زه تاته هغه پیسې درړم، ماته صرف لس ورځې وخت راکړه. وا خانه، وا، تا چې دوی ته لس ورځې ورکړلې، نو زما پیسې خپل ځین څخه په ټول عمر بیا رانه کېده. دوکان والا، نن خپل دوکان خالی کا، ماته دوکان پرېږده، وازه خپل ورکې دوکان چوم. تیرړه پتنګ، ته ورکې لا کمې ته هم راغلې. نه، تاسو ته چا ویلي دي چې نن په اتفاق باندې ټول راشي؟ خانه، کانوره دې دغه دوکان کو لاو کړو، نو دا ټول کلیوال خلک په درته جمع شي، تر اوسه خو صرف موږ درې یو. مو سلطان و دې خو مور سره د میاشتو کړې وي، او پیسو ته په دویمه ورځ باندې راخلاصې، خپل ودو هم پکنی. خان به د هر رقم کار کې توان کولو، کورتا چې راشي پلار ته وای. ابا جان، ماته د پیسو ډیر زیات ضرورت دی، زه د لمبولې ډنډ جوړوم چې بیا ورته مالداري مالداري خلک راځي او ورکیلام وي، نو زه به هغوی نه پیسې خلوم. های های خانه، ته چې کله پیدا شوې نو ستا نوم ما څه کېږدولو؟ خان کرولپتی، چې پیسې وګټې، خو ماته دا پته نه وه چې ستا نوم به خان زیرو شي. تر اوسه پورې دې ماته در نیم کروړه توان راکړو، نوره نه غواړم چې توان راکړې، مخې نه مې ورک شه په دې ټایم چې دماغ مې دته خرابېږي. ابا جان، که ما توان کړی وي هم، خو کوشش خو کوم چې زه پیسې وګټوم، نوره زه څه وکړم چې توان کېږي؟ دا خو زما لاس کې نه دی. ولې نه کوشش خو کوې، خو توان کې اوسه پورې تا داسې کار نه ده کړی چې تا هغه کې ګټه کړې وي. لاړ شه کور نه بهر شه، یو وټه قبره نه او نه ګورې. بیا خان کور نه بهر روان شي، په لاره باندې سوچ ورشي. نه، چې ما باندې د خپل پلار بروسه نشته دی، نور خلک په ما باندې څه بروسه وکړي؟ دینه خو دا ښه ده چې ځان مړ کړم، زم غره ته ځان غورځوم. خان د خودکشي د پاره غره په لار روان شي. کله چې غره ته لاړ شي، هلته کې د پیسو والا نوټونه پراته وي. خان چې دا وګوري نو ډېر حیران وي. اری، دا څه دي؟ زه خو د خودکشي دپاره راغلی یم، ماته خو دلته کې نوټونه میلاو شو. خان، ستا کوشه سیره الله پاک تاته درکړه، زه اوس انجینیر وغواړه چې د لمبولې ډنډ دپاره نقشه واچوي. بیا څه ساعت بعد خان انجینیر د نقشې دپاره راولي. انجینیر خان نه تپوس کوي. خانه، ته خو په کلي کې د زیرو نوم باندې مشهور وي، خلک وایي چې خان هر څیز کې توان کوي، بیګا پورې خو تا سره یوه روپۍ هم نه وه، نو د دومره پیسې در سره کومه نه راغلې؟ انجینیر صاحب، دا خبرې پرېږده، ماته دلته کې د لمبولې ډنډ نقشه واچوه چې زه دلته کې د لمبولې ډنډ جوړ کوم. خان انجینیر ته درې لاکه روپۍ ورکي. او انجینیر کملو، دومره ولې ورکې سوچ کوې؟ که روپۍ دته اصلي نشلې دی، که یقین دي نه راځي، نو خو صحیح در سره وګوره. اے خانه، بیګا غره کې د فلم شوټینګ شو او هغه کې نقلي روپۍ استعمال کړې وې، هغه پیسې بیا هغوی هلته کې پرېږده. ولې ماته خو ښکاري دا هغه پیسې دي، ځکه چې دا نقلي دي، نقلي. ارے، تا خو زما خوشحالۍ باندې ډز وکړو، زه خو دې تباه کړم. زما خواهش و چې زه دلته کې د لمبولې ډنډ جوړ کړم او بیا پیسې وګټم. نه، چې ستا دومره د کاروبار کولی شوق ته نو ټیک دی، زه پیسې لګوم، خو تا سره څه آیډیا شته ده چې موږ په هغې باندې کار وکړو؟ څه ته پیسې لګوې؟ ما سره آیډیا شته ده، ته د آیډیا فکر مه کوه. زه خو وایم یو کور او لمبولې والا ډان به جوړ کړی وه، دیوالونو باندې رنګونو په ځای به پیسې ولګوو، داسې به زمونږ دغه ډام مشهور شي.
اره واس تا ایڈی خودی را زبردست ده دو پیکر مکو پیسی دی پا ماش والی پیسی زلک او ما خودان بطا در سر چلاوی سمر گٹا چی کی کی نیمستا او نیمزما بیا چو ورزو که دا پیسو والا کور او دان جوڑ کی ورز تر ورزا دا غا کور مشهور شی دیر خلق دا دیل دو دو پارا را شی سمرا پیسی چی دوی پا دیبانده لگولی وی حقا سو ورزو کی اگتی یوا ورز اغزایتا دا خان پلار را شی آره خانه تا دل تا کس کوی کبیا دی چانا پا کس پیسی را خستی دی او دی دان تا دا سیر دو پارا را غلی دی زل خو ما در تا و اینی دی چی زبطا تای و پیسا هم ندر کن ابا جان زتا نا پیسی نا غوارون خود تا دل تا کس کوی زخو دی مشهور کور او دان تا را غلو ما خلق دا دی دیر سی پت کوی و دی سر دا دیر خیستا دی دا با کم بچی ایڈیا وی پلار باور بانی پخر کوی پخر ابا جان تا تا پتشتا دا چی دا دی دان سنوم ده خان زیرو دا زما پا نوم بانی جور ده او زما والا ایڈیا ده وز دی که زمانی ما حصا هم ده دا تا سب باکواس کوی ما تا دروغ ما وی از پیسی ندر کون که پیسو تا دی چال جور کرده بی ابا جان که یکین دی نرزی نو اوس پا کملو انجینیر رزی هاغن تا پوز او کبیا بدر تا پت او لگیگی بیا لگ ساد بعد کملو راشی دا خان پلارتا هرسه اوی چی دا هرسه دا خان وجوش ولو سیرا پیسی زماوی آره خانه خدای پاک تا زیرو نا کرور پا دیکی خانه ما ماب کچی ما تو کور نا او بسالی خدا ها غبا وجود اخبر محنت جاری او ستالو صاحب نن سبا دا کاروبار ډیری طریقې دی سړی آنلاین کار زده کی آنلاین کار پیدا دا دی که ته زده کړه کوې نو دا هم ورسره کوی شي او که نوکري کوې نو بیا هم دا ورسره کوی شي آنلاین کار زده کې لغو ته ځان وخیار کې انجینیر کملو ستا خبره ټیک دی خان څومره محنت وکړلو خو خدای پاک یو آیډیا سره کامیاب کړلو دوستانو دی ویډیو نا مونږ ته دغه سبق ملويږي هر کله چې تا ته ناکامي ملويږي هغه سره ته مضبوطیږي هغه ځکه چې دوباره هغه ناکامي که پته راشي نو تا ته د هغې علم وي هر څومره چې ناکام شي کوشش مه پرېږدئ ځکه چې که ودرېدی نو منزل ته نشي رسېدی کوشش او محنت سره به ته خپل منزل ته رسېږي بس دوستانو که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک او چینل درسره سبسکرایب کړئ بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.